د فوټبال ټورنمنټ او د مینوالو شور او ولولې. تېر ورځ د کندز فوټبال فدراسیون د دې ولایت د بدني روزنې له ریاست سره په ګډه همغږۍ په دغه ولایت کې د فوټبال 45 ورځنی ټورنمنټ په لاره واچول شو. د مسؤلینو په خبره د غوره لیګ په دغه ټورنمنټ کې د دې ولایت له مرکز او ولسوالیو څخه 10 لوبډلو ګډون کړی و چې اصلي موخه ورڅخه د دغه ولایت په کچه د غوره فوټبالرانو پیژندل دي. تورنمنت فوتبال لیگ برتر کندوز امروز میان ده تیم برتر مرکز و ولسوالی های کندوز که البته تیم های ولسوالی های من لیگ برتر در کندوز دارند آغاز شد از طرف فدراسیون فوتبال کندوز و به همکاری اداره ورزش کندوز که اولین مسابقه میان تیم های وقابان شاروالی و تیم پانتون سلام به پایان رسید. په ورته مهال یو شمېر لوبغاړي د دا ډول ټورنمنټونو ترسره کېدل د لوبغاړو په دغه ولایت کې د فوټبال لوبې د لا پرمختګ لپاره ګټور بولي او په راتلونکي د لا دوام غوښتنه کوي. مسابقات امروزی خیلی خوب بود. عریف ما هم خیلی خوب فوتبال کرد. نسبتا به عریف کرد ما بهتر بودیم. فوتبال ما بهتر بود. عملات ما نسبتا نیمه اول زیادتر بود. نیمه دوم به نتیجه خوب رسیدیم. 3-0 عریف خود را غالب کردیم. له دې سره د دغې لوبې یو شمېر مینهوال د فوټبال فدراسیون له مسؤلینو څخه د دا ډول سیالیو په لار اچولو مننه کوي او د لوبو ترسره کېدل د خپلې خوشحالۍ لپاره لویه بهانه بولي. خواستیم فوتبال تماشا کنیم و الحمدلله دیدیم که فوتبالال عزیز ورزشکاران عزیز هم اینجا فوتبال میکنند و بیننده های زیاد هم وجود داره که تماشاچی هستند. بسیار زیاد خوشحال شدم. مردم قندوز ما با آرامی و با امنیت به سر میبرند. دا په داسې حال کې ده چې له تیرو دریو کلونو را په دې خوا نه یوازې په کندوز بلکې په ټول هیواد کې ورزش په ځانګړې توګه فوټبال د پام وړ وده کړې.